بسم الله الرحمن الرحيم. راځو اکسل پروگرام ته. او نن چې دا کار کوو په دا فنکشن دی صحیح ده. په دې کې سم مګو تاسو ویلې اوریج مې پرون درته ویل کې یادمو چې زم متفکر سوی بیا هم کار کوو کاونټ میکسیمم مینیمم دغه چې دی څلور پنځه دا بیخي ډېر استعمالیږي هر وخت استعمالیږي. مور فنکشنز بیخي ډېر دي دلته دا خو موست ریسنټلی یوز دي آل باندې که کلیک یې تاسو په شمیر بیا ستاسو چې کسان دلته لږ کړی دی درې درې افس په سټایل کې دي که تاسو دلته فارمولا سټیپ ته لاړ شئ نو په دې کې به تاسو نه بیا طرف غلط یو سټیټسټیک صرف په احصایې کې دومره دي په انجینری کې دومره دي داسې نور دي انفارمیشن همدارکم که موږ لاړ شو دې بل ته دا څه شي ده زه څومره فکر کوم د ریاضي دي ساین او کوساین دغه دي دغه دي پکې که نه او ال سی ام او دغه شان شته پکې لوګاریتم او دغه ټول شته پکې ورسره ورسره په دې کې د میتمیټکسو دا د څه شي دي لوک اپ اینڈ ریفرنس دی کې هم بیخی ډېر دي ټیکسټ کې هم شته لاجیکل کې هم شته ورسره ورسره په دې نورو کې ډیټ ان ټایم کې هم شته فاینانشیل کې نو هغه که څوک ویي چې سل فارمولې دي کې په هغه کې یا فنکشن دی په اکسل کې دا خبره بیخي غلطه ده فرمولې خو لکه مخکې هم تاسو تعریف وکړو بې شمېره کې جوړولی شئ په خپله ضرورت مطابق فنکشن یې هم بیخي ډېر دي پکې تاسو سول دلې شمارلې خو هم نه دي خو څومره چې نوی اکسل راځي په هغه کې د عمره پسې زیاتېږي په دې کې موږ بیا هغه فنکشن یې وایو صرف چې هغه هغه باندې زه پوهېږم موږ او تاسو په پوهېږو یو کې مې یو کې مې ځینې راخیستي دي ځکه چې اوس احصایې وال کار موږ نشو کولی د انجینرانو کار نشو کولی دغه رقم د نورو نشو کولی په باندې نه پوهېږو هر فن مولا خو سړی نشي یو سړی نشي جوړېدلی که نه چې هر فن مولا شي هر یو فن باندې پوهېږي نو هغه کوم چې مثال ډېر استعمالېږي هغه فنکشن به انشاءالله کوي خو راځو په دې کې چې کوم فنکشن استعمال دي سم او اوریج دا ستاسو دلته لیکمه دې کې به نن موږ وایو انشاءالله سم فنکشن اوریج بل لفظ کې کاونټ او بل لفظ کې مینیمم او میکزیمم دلته مې فرض کړه تا عددونه ولیکل زه غواړم چې دا جمع کړم ټول مخکې م تاسو ویلی که نه مساوي سم قوس شروع او ټول بورته انتخاب کړي قوس به پسې بند کړي او انټر به کړي اوسط مساوي اوریج او یو یو انتخاب ولی چې ټول داسې ورته انتخاب کړه قوس پسې بند انټر اوسط یې څلور زره او درې سوه شپږ شپېته اعشاریه شپږ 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 راځي کاونټ وشماره عددونه شماري څومره عددونه دي ټول مطلب څو کسانو فیس راوړی مساوی کاونټ خالی حجرې کې سره انتخاب کې صرف عددونه درته کوي یا شپږو کسان مساوی ایم آی این مینیمم نه اخیستل سوی کوچنی عدد معلومی په دې کې تر ټولو کوچنی عدد وکړه یا درې سوه ده میکزیمم د ټولو نه غټ عدد مساوی میکس نتایجو کې دا شیان استعمالیږي او دا هم چې دغه سرته رسوو په آخره کې نتایج هم سي جوړوو نو دا فنکشن یې باید چې تاسو زده وي ښه بله خبره چې ده په دې کې هغه دا ده چې زه غواړم چې دا په اوتومات ډول باندې ټول جمع کړم دلته به لاندې ورته کلیک کړي چې مسلسل عددونه یې جمع کیږي په دې بټن باندې به کلیک ډایرکټ فنکشن ته لیکي انټر به کې جمع بل طریقه یې څنګه دا پرون چې ما استعمال کړی و شارټ کټ یې الټ به ونیسي مساوي به ووایي او انټر به ښه راځو د نورو فنکشن کې بیا وروسته کار کوو فلټر راځو د بل شیټ ته ځم دلته مې فرض کړه څه شی ولیکل فرض کړه ما ولیکه پنځوس غواړم چې دا ښکته ولیکل شي دغه ځینې لرې کوم او دلته یې وړم چې هر یو شی وي کله کله څه چې فیس مثال یو رقم ده هغه دې ښکته پسې ولیکل شي ټول نو را به سي دلته فیل ډاون یا کنټرول پلس ډي شارټ کټ ته فکر ده ښکته طرف ته یې بیا لیکي ښي طرف ته یې لیکي اوس مې دوه روګانې انتخاب کړي ښي طرف ته وړي فیل رایټ همدا رقم پورته فیل اپ او همدا رقم چپ طرف ته فیل لیفت اکراس ورکشیټس دلته د یو جدول ډیزاین شې دی جوړ ده
غواړي چې دغه د دویم شیټ کې د جوړ ده دې شیټ ته مړې یا مې په د اول کې جوړ ده دغه صحیح څه دا غواړم چې درېیم ته هم کاپي کړم پنځم یا پنځم ته هم کاپي کول غواړم مکمل دا مکمل دغه ځای نه وړل غواړم او دغه رقم دې او په دغو حجرو کې دې هلته پیسټ شي لکه دلته ګوره ډي او وي کالم کې ده که نه او څلورمې رو نه تر اتمې رو پورې دا به انتخاب کې کنټرول به ونیسي کوم شیټ ته چې ته وړې هغه شیټ به مې انتخاب کړي هغه به کلیک کړي ګوره دواړه فاز اوس به راسي هغه افشن دغسې کار هم نه کوي غیر فعال وي اکراس ورک شیټس آل ټول ویسا کنټینټ صرف لیکل ویسا فارمیټ صرف سټایلونه ویسا وتم چې ټول ویسا اوکې کړه اوس راسي دلته دې شیټ ته په هماغه ځای کې دلته راغلی هغه اوسط لپاره د عددونه ځکه ورک شو چې دلته دغه دغه ځای کې هغه عددونه نشته هغه مې ورسره انتخاب نه و که هغه دې سره انتخاب وي هغه مې سره راتلل بیا به دا عددونه ټول ښودل ځکه چې فارموله په دغو حجرو باندې اپلای شوې دلته ما کوم یو کالم کې لیکل کړي وو یوه کې اوس لیکل شي نشته ښه بیا پس له دې چې دا په دې کې بل اپشن ده سیریز او لږ نه ډېر مهم ده دلته موږ اکثر تاسو اکثر ولیکو چې سیریل نمبر شماره ولیکو یو صحیح ده ښکته غواړو چې دا ولیکل شي یو دوه درې څلور پنځه شپږ صحیح ده نو را به سي فیل ته سیریز ته سیریز کې به که سیریز په کالم کې ګوره ما کالم کې انتخاب کړی که نه په خپله کالم انتخابیږي او که سیریز په رو کې وي رو کې ته انتخاب کړی په خپله بیا رو انتخابیږي بیا په دې کې قسم دی سیریز لینیر لینیر مطلب یو یو اضافه کوه جمع کوي وسره شي وسره جمع کوي یو یو ور جمع کوه دلته لیکه یو ته یو ور جمع کوه دوه به سي کنه دلته بیا ولیکه دوه ته بیا یو ور جمع کی درې او اوکی ک نو ولیده ولیک انډو بیا زورته ما چې ښه دته ز سټاپ ویلی ور کوم دې کې آپشن لینیر تیار انتخاب دی یو طریقه لري سټاپ ویل یو تم چې له پنځو نه به یله اوه نه پورته مزه انډو بیا ورته یم چې نه داسې نه یو یو نه پنځه پنځه ور جمع کوه چې څه رقم مطلب دې تا په کار وو انډو بل آپشن چې ته په دې کې بیا مې دلته یو لیکلی ده او ځمه سیریز ته ګروت گروت زره بور کی لینیر ور جمع کاو او گروت زره بور کی فرض کا ضرورت ہے دلتا دو ولی کا یو تو په دو کی زره بور کی دلتا بی ولی کی بیا به غا د دو تو بیا دغه دو کی زره بور کی دیغه نو بسلو راس تلو تو بیا دو کی زره بور کی بل تک تفصیل کی اوکے ک اندو بیا سریست زما دو ور تلیکم یا پنزور تو ولی کا سٹاپ ویلی ور کولای شي تل زره نو پورته نه دی دا کوم لینیر انتخاب تاسو ته مونږ ویلې چې سیریز دی بدل نه ک بای ډیفالت لینیر انتخاب دی چې به ګروت انتخاب کوي دلته دوه لیکي پنځه لیکي پنځه ورته لیکو تم چې له اتو زر نه پورته نه دی اوکی کا ها او تاسو ته وګورئ ک درې زر یو سل پنځه شته په پنځو کې بیا زر ورګي نو له اتو زر نه زیاتېږي لدی وځي پورته لاړل او سټاپ ویلیو باندې هم تاسو دلته پوښښو لدی نه رسته بل بده کې ډیټ دلته که تاریخ ولیکم شارټکټ څه ده کنټرول سیمی کالن دا به تاسو څه کوئ ښه نو راځو سیریز ته ګوره تاریخ مې لیکلی په خپله انتخاب کړو چې تاریخ ته یو یو اضافه پکې وکړه په ډې په ورځ کې اوکې نهم لسم یولسم دولسم دې ته هم تاسو سټاپ ویلی ورکولی شئ ګورئ ورته څنګه دلته ورته ولیکئ هلته د نهمې د دویمې نه هم ده ورته یم چې د دویمې له پنځلسم یا شپاړسم نه به پورته نه ځي دوه زره اوولس انډو او د دې جالو د ښه عادت نه ده صحیح ده باسه سخت حساسیت سره لرم دې کې داسې هم کولی شي چې دوه دوه درې درې ور جمع کړي نهم دولسم پنځلسم خو دغه ستایل ضرورت نه پیښیږي که پیښ سه بیا دغه ځای نه تاسو کولی شئ او ویک ډیپ کې پرېږده اوکې کا ګوره نم لسم یولسم دولسم یې پرېښود ولې یولسم دولسم وګورئ سټرډی او سنډی ده دا دوی رخصتي وي کاري ورځې مطلب صرف راته ولیکه د کار ورځې انډو
یا رازو بل اپشن چې د منت میاشت کې بدله کا یو یو بدله دو دو بدله سټاپ ویډیو کوي نه ورکه نه هم تاریخ دا او دریمه میاشت څلورمه پنځمه دغه رقم 2013 کال تک کې ورسې دا هم دا رقم تاسو کولای شئ چې ضرورت پېښ کال کې بدل کړئ د وظیفه به چیرته وي چیرته به پیدا کړي په کال کې صرف د فبروري په نن تاریخ باندې او بس صرف په کنټرول کال کې یو ورځ ورته ادوام نه هم 2013 13 شل دا به چیرته پیدا کړي قرار ناست وي نور او خو ما سټارټ وي ځي خو که ضرورت په چیرته پیدا سو دا رقم ورته جوړولای شي خاله دې نه ورسته دلته آپشن دغه پورې مربوط د ډیټ پورې دا ټرین ټرین به 2003 افس کې که چا انسټال وي تاسو چیک کړئ دا آپشن ستب کې دې به داسې کار کاو چې هم به ورځ بدلولی هم به میاشت بدلولی هم به کال بدلو د دویمې خانې ته بځي ته خو دا هم بیا هغه خبره استوله که نه چې یو کال چې دا د دوهمې په نهم تاریخ باندې مثلا 2012 کې تا کار شو بله وظیفه دې سوه د درېیمې په لسم تاریخ 2013 یو یو میاشت هم ورته ټول کې وي نو اوس هغه رقم نه کوي ځکه چې هغه نهشته هغه عادي صرف تاریخ درته اضافه کوي ورځ کې بدلوي درته له دې نه وروسته راځو ډیټ نه خو سره ووتو آټوفیل ښه آټوفیل ډېر مهم رول لوبوي په دې کې آټوفیل که داسې انتخاب کړي په اتومات ډول یې تلیکي تاریخ هم لیده یا دې کې د یو بل خصوصیت هم د میاشت تلیکي ولیکم کې جن جنوري شارټ کټ کې مې ولیکم او اوس راشه دلته ورته ووایه چې آټوفیل یا داسې ولیکه کمل دا د اکسل کې چې دا کارونه اسانه دي دغو نه د هغه اسانه کارونه یو د هغه هم ده ورځې دلته ولیکه فرایډی یا صرف اف آر آی داسې ولیکه آټوفیل دلته وګورې رو انتخاب سوله آټوفیل وکړه فرایډی یا داسې ولیکه او د دې ځای ورته انتخاب کا آټوفیل پوښتې په انشاءالله پښتو کې نه کوي پښتو چېرته پېژني وسه دا د انګلیسي لپاره دي دز نه چې غبرګورې ورته ولیکو تاسو راځي غبرګورې ورته ولیکو ګوندې کار ورکي بلکل کار یې ورکه نه دا دوی د ځان لپاره جوړ دي پوه شوې پروګرامونه د امریکایانو دي د ځان لپاره یې جوړ دي که دې په هر بله ژبه کې کار مطلب نه کوي اکثر دا فرانسویانو او اسپانویانو سره دې ډېره جوړه دغه ترجمه هم کوي په خپله کېدی شي هغو کې کومې میاشتې وي که نه د هغو چې استعمالي یې هغه کېدی شي ولیکي که نه نور ټول نړۍ کې دغه فرایډی او سنډی او منډی او جنوري او فبروري دغه استعمالېږي ښه بل چې دا په دې کې ګورو چې خو به کې پاتې نه وي نه دې کې پاتې ځي بل چکې غونې ګورو چې کې پاتې نه وي جسټیفای جسټیفای به څه کار کوه لیکل به چوکاټ ته واچول که نه نو په دې کې داسې کار کوو ګورئ فرض کړه دلته ما ولیکه افغانستان دلته ځای نهشته که نه زر ته مې دا جسټیفای کړه یا چې کې کلیک هم کېږي خوند یې ورنه کوي ښه په دوو لغاتو باندې کار کوي لکه کریم خان تم زه جسټیفای کړه څه ټیکست ویل اکشن بلو سره کړی دی نو کې دا به دې طرف ته راځي مطلب له دې حجرې نه به ښي طرف ته نه وځي لیکل کته بیا راکوزي بلې حجرې ته خو نه استعمالېږي ما خو چېرته په عملي هغه کې چېرته نه ده استعمال کړی دا جسټیفای راځو کلیر ته که چېرته په دې باندې موږ څه یو سټایل اپلای کړو زه به سیل سټایل ته لاړ شم څه څه سیل سټایل لکه چې دغه یي فرض کړه ما ورته انتخاب کړه دغه هیډینګ ټو سټایل صحیح ده اوس زه غواړم چې دغه نه بارډر مې ورکړی دی څه سو بارډر اوس
زور تو هم چې دا د دې ځای نه کلیئر کړه، آل هر شي ته ډیلیټ کړه، لیکل او سټایل او هر څه ختم شو. انډو دویم آپشن ده په دې کې کلیئر فارمیټس سټایلونه تر ختم کړه. انډو یا کلیئر کانټینټس لیکل تر ډیلیټ کړه، او کلیئر کمنټ کمنټ دیکھ پکڑے گی، رائٹ کلک انزرٹ کمنٹ، رائٹ کلک چیر دمی کلک کرے دا یہ آل تو اس کنا یہ کمنٹ دا والا فکر ہم دورتا ورتا ہم چی کمنٹ رونا در لری کا تا سی وہ ستا کسا ہی کمنٹ کلیئرز ختم سو بل دب کی ہائپر لنک، ہائپر لنک مگو تا سی پو ورڈ کی استعمال کری رازو انزرٹ تل تبیا ہائپر لنکس تا سو دا والا دلو تولی کار www.facebook.com الفلائی پیو کی کا دی بان سنگ ترا سے کنٹرول کلکس را صفحے تجی دا لنک کار کی زیتیم دا تر ختم کا دیکی زی کلک کھو ما اس کلک نا بکی گی ووز دو تایم چی دینا دا لنک سٹائل باید ختم سی رابع سی کلیر تا آو کلیر ہائپر لنک سٹائل اگا سی پاتیس لنک کی کار پری خود انڈو بردے کار شروع کچھ انڈو میں اور تیم چنہ ریمو ہائی پر لنک اسٹرالی ہم آدھی اسٹرال تاوارا لدین درستہ پہ دیکھی چھدہ سارٹ اے ٹو زیر زیر ٹو اے نتائج سے مگو تاسی ترتیبون و اغل پارا دلتا رازو فرس کدہ دا دون دی پہ دیکھی بکلے کے غوارش دا ترتیب کے نو رابش دا بستر لرے کمانا فاغلی دیکھ دیچھے کلک سمالیس ٹو لارجسٹ ترتیب کا اے ٹو زیر ڈالتا ہوں ویلی ہو کنا ساٹ دے بانے با کلکی کچھ نیا دے ٹون لگا رہا دے بلدب کی لارجسٹ ٹو سمالیس کسٹم ساٹ بیاد وزر ادری ایف ایسی غسٹال دا جی سمالیس ٹو لارجسٹ لارجسٹ ٹو سمالیس اگتا جی لیول دلتا مک بیاد آگا چی دا پا فلٹر کا پول گو سواب انشاءاللہ کہ جون دا فلٹر کی کار کو فلٹر کی بیاد دیر اپشن دی دغا هم ستب کې چې نورې هم دي پکې چې هلته کومه دوه زره درې اف ایس کې کېدل لکه کسټم ته به لاړې نیو لیول دغه کار ډېر سخت و پخپله به د لیول یو سټایل ورته جوړاو ډیلیټ کولو کاپي کا لیول آپشن یې وغیره وغیره دلته بیا ډېر په ښکلي ډیزاین سره انشاءالله دغه کار